الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. د زکات مسائل ذکر کېدل، نو یو مسله پاغې کې دا ده چې د شنې میوې او د سبزیجاتو په اړونده د علما کرامو فقها کرامو اختلاف. شنه میوه لکه سیو، انار، مالټه، بادرنګ او داسې نور، آیا په دې کې زکات شته او که نشته؟ دغه رنګې سبزیجات لکه بینډۍ، ټینډۍ، ګوپی او داسې نور، مټر وغیرہ، آیا په دې کې زکات شته او که نشته؟ د دې په باره کې، یعنی کوم څیزونه چې هغه ذخیره کېږي نه، لکه سبزیجات، خټکی، اندوانې، بادرنګ وغیرہ، په دې باب د امام ابو یوسف او امام محمد رحمه الله مذهب هغه هم دا دی، او دا د جمهور اهل علم رائے ده، امام مالک، امام شافعی او داسې نور. یو روایت د احمد بن حنبل نه هغه وایي چې په سبزیجاتو کې شنه میوه کې زکات نشته. دویم قول د امام ابو حنیفه رحمه الله دی، هغه فرمایي چې په سبزیجاتو کې زکات شته. هغه وایي هر هغه څیز چې د ځمکې نه راخیږي، خلک یې کری او راټوکیږي، په هغې کې زکات شته. د جمهور علماو چې هغوی په خضرواتو، شنه میوه او سبزیجاتو کې زکات جایز، زکات مشروع نه مني، نو هغوی استدلال په یو څو دلایلو باندې کړی. اول، حدیث د معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه چې هغه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم صرف د څلورو سیزونو د زکات حکم فرمایلی و، او ورته ویلی و چې د دې څلورو سیزونو نه علاوه به زکات نه اخلي، او دا خضروات د دې څلورو سیزونو نه علاوه دي. دویم، دغه رنګې معاذ ابن جبل رضی الله عنه نه نقل دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه خط را لېږلی و چې د دې سیزونو په باره کې پوښتنه کوله، یسأله عن الخضروات وهي البقول فقال ليس فيها شيء. چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د خضرواتو، یعنی د سبزیجاتو او شنې میوې په باره کې پوښتنه کوله، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته جواب ورکړ چې په دې کې هیڅ زکات نشته. دا روایت امام ترمذی نقل کړی، لیکن د سند په لحاظ سره ضعیف دی، اگر چې امام ترمذی وی والعمل على هذا عند اهل العلم ليس في الخضروات صدقه. د اهل علم عمل په هم دی خبره باندې دی چې په دې سبزیجاتو کې زکات نشته. سلورم استدلال د طلحه بن عبید الله رضی الله عنه نه دی، اغم وی ان النبی صلی الله علیه وسلم قال ليس في الخضروات صدقه. دی فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی په دې سبزیجات او شنه میوه کې زکات نشته. امام دارقطنی دا روایت نقل کړی دی، بزار طبرانی په اوسط کې او مجمع الزوایت هم ذکر کړی دی، خو وایي صحیح خبره دا ده چې دا روایت د موسی ابن طلحه نه مرسل دی. پنځم دلیل، امام دارقطنی نقل کړی دی د انس ابن مالک رضی الله عنه نه، هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ليس في الخضروات صدقه، په دې سبزیجاتو او د شنه میوه کې زکات نشته.
خدا روایت د سند په لحاظ سره ضعیف دی. مروان ابن محمد راوی پکې دی، هغه په باره کې امام زیلعی نصب الرایه کې ذکر کوي، ذاهب الحدیث ضعیف دی. شپږم استدلال امام دار قطنی نقل کړی دی د عائشه رضی الله تعالی عنها نه، هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، هغه سبزیجات او شنه میوه چې ځمکه را ټوکۍ پای کې زکات نشته. اووم، امام خطابی رحمه الله په دې استدلال کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لیسا فیما دون خمسه اوسق صدقه، د پنځو وسقو نه کم زکات نشته. دین معلومیږي چې زکات په هغه سیزونو کې دی چې هغه په سواع وسق باندې پیمانه کیږي، او کم سیزونه چې څوک پیمانه کوي نه په پیمانه باندې د هغې معیار نه معلومیږي پایه کې زکات نشته. نو سبزیجات او شنه میوه خو په پیمانه باندې نه پیمانه کیږي، لہذا پایه کې زکات نشته. کم علما چې هغه وي په دې سبزیجاتو کې زکات دی، دا غی استدلال د دې آیت قرآنی نه کوي چې و مما اخرجنا لكم من الارض، الله فرمایي چې تاسو د پاکیزه کسب نه چې دی زکات ورکوي، او هغه څنګه زکات ورکوي چې موږ تاسو لر د ځمکې نه راویستلی. نو مما اخرجنا لكم من الارض عام دی، سبزیجات او شنه میوې هم د ځمکې نه راوځي. یا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وی فی ما سقط السماء العشر، اغا سیزونا چی پا باران باندی خڑوبی گی و بکی گی پاگی کی عشر دی. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام حکم و فرمائی چی ہر سیز چی اغا بارانی و بو مانی و بکی گی پاگی کی عشر دی، او دا سبزی جاتم پا باران و بو او بکی. شیخ عبداللہ ابن عبدالعزیز ابن باز رحمه الله رائے چاغی په مجموع فتاوا و مقالات متنوعه کې ذکر کړي، هغه وی لم يرد في الخضروات الزکات، انما جاءت الزکات في الحبوب والثمار التي تكال وتدخر وينتفع بها حالا ومآلا. په سبزیجات او شنه میوو کې زکات نه دی راغلی، زکات په هغه دانو هغه میوو کې راغلی چې پیمانه کیږي ذخیره کیږي، فل حال ته هم پایده اخستلی شي او آینده کې هم. وای هر چې هغه میوې دي چې هغه فل حال خوړل کیږي، خزانه کیږي ذخیره یې نه کیږي، پیمانه کیږي نه، وزن کیږي نه، نو په دې کې زکات نشته. لکه خټکه اندوانه شوه او داسې نورې میوې شوې سوا د انګورو نه چې انګورو کې د کجورو په شانه زکات شته. او همدا قول د اقوالو د اهل علمونه راجح دی چې په خضرواتو کې زکات نشته، او دا قول راجح. همداسې علماو دا مسله هم ذکر کړې ده چې آیا زیتونو کې زکات شته او که نشته. امام ابن شهاب الزهري، امام مالک، امام اوزاعی، لیس ابن سعد، او یو قول د امام شافعیم داده چې په دې کې زکات شته. خود جمهور فقهای کرام رائے داده چې زیتونو کې زکات نشته. امام ابن عبدالبر رحمه الله فرمایي څوک چې زکات وی چې په دې کې زکات شته، نو هغه قیاس د زیتونو په انګورو کجورو کوي، او حال دا دی دا قیاس صحیح نه دی، ځکه زیتون ترکاری دا دا د کجورو او د انګورو په شانته نه دي. په دې بنیاد باندې اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء فتوا ورکوي، هغه وی وی الزیتون ليس فيه زكاة لأنه من جملة الفواكه كالرمان والكمثرى ونحوهما وليس مما يكال ويدخر. وزيتون دام د دې شنو میوو په شان دي، لکه انار، نشپاتی،
ذکر دا پیمانہ کی گنا او نہ دے ذخیرہ کی گی نو لہٰذا پدی کی زکوٰۃ نشتی. د غلی میوی د زکوٰۃ پرابتا باید دا خبر ذہن نشین کو چدی زکوٰۃ دا ادا کولو وقت څنګه چې د سرو زرو سپینو زرو دا او د سارو د زکوٰۃ د پار شرط و حولان حول یعنی یو کال به پاغه باندې اوړي به زکوٰۃ ادا کیږي نو دا شرط د غلی میوې د زکوٰۃ د پاره نه دی بلکې د غلی میوې زکوٰۃ به هغه وخت ورکول شي کله چې هغه لاس ترش لکه دا مسله په قرآن او سنت ثابته ده. قرآن کریم کې الله فرمایي واتو حقه یوم حصاده تاسو د غلی میوې زکوٰۃ د هغې د لو او د هغې د شوکې په وقت کې ورک. د دې آیت په تفسیر کې مفسرین او د ډیرو صحابه او تابعین او ائمه قول را نقل کړی دی چې د دې نه مراد فرضي زکوٰۃ یعنی عشر او نصف عشر دی. دا به هغه وقت کې ورکولی شي چې کله حاصلات لاسته راشي. لکه امام ابن جریر الطبري رحمه الله په خپل تفسیر کې د انس ابن مالک عبد الله ابن عباس جابر ابن زید حسن بصری سعید ابن المسیب قتادہ طاووس محمد ابن الحنفیہ ضحاک زید ابن اسلم رحمهم اللہ اقوال نقل کړی دی چې د دین مراد فرضی زکات. دویم سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه مداوا چې زکات د پاره به هغه وخت کې خلق لګل چې انګور او کجوري به پخواله ته نږدې شوي نو دا غي اټکل اندازه به ولګولا او به دا غي مطابق کجوري او چې کجوري یا مې زکات کې ورکول. دریم په دې مسله د فقهاء کرامو اجماع دا چې د زکات د غلی میوې د زکات د پاره حولان حول د کال تیرېدل شرط نه دی بلکې چې کله حاصل اصله تراش زکات به دا کول شي. د غلی میوې د زکات د ادا کولو وخت حنفی مذهب فقهای کرام وایي چې کله غله را وټو کیږي نو په دې باندې زکات واجب شي که د دې مالک د غفصل اندازه کې زکات بادا کوي. دویم قول د مالکی فقهای کرامو دی هغوی وایي چې په میوه کې د زکات د وجوب وقت دا دی چې دا میوه پخوالي ته نږدې شي او په غله کې چې دی کله وږی رژېدلو ته نږدې شي او همدا قول به راجح وي. د غلی میوې د زکات د ادا کولو دپاره د نصاب په رابطه باندې هم د فقهای کرامو اختلاف. جمهور اهل علم چې امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل د هغه رائے داده چې د غلی میوې زکات د پاره نصاب دی 15 وسقه چې د 15 وسقو نه کم وي پای کې زکات نشته. دا قول په صحابه کرامو کې د عبد الله ابن عمر جابر ابن عبد الله ابو اماما او دغه رنگی د عمر ابن عبدالعزیز جابر ابن زید حسن عطا مکحول امام نخعی اهل المدینه امام مالک امام اوزاعی ابن ابی لیلا امام شافعی امام ابو یوسف او امام محمد رحمه الله چې د 15 وسقو نه کم وي په دې کې زکات نشته. دا نصاب ته نه دی رسیدلې. دی مذهب د پاره دلایل د احادیث نه موجود دی. حدیث امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله نقل کړی دی چې رسول الله د ابو سعید الخدری رضی الله عنه هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی
ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے د پنځه وسقو نه چې کله کجوری کمی پای کې زکات نشته، ولا فی ما دون خمس اواقم من الورق صدقه، د پنځه اوقیو یعنی 200 درهم نه چې سپینزر کمی پای کې زکات نشته، ولیس فی ما دون خمس زود من الابل صدقه، د پنځه اوخانو نه چې کله اوخان کم شي پای کې زکات نشته. دویم دلیل د امام مسلم رحمه الله نقل کړی په خپل صحیح کې د جابر ابن عبد الله رضی الله عنه نه، هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، لیس فی ما دون خمس اواقم من الورق صدقه، ولیس فی ما دون خمس زود من الابل صدقه، وليس في ما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. د پنځو قیونا یعنی د 200 درهم نه چې سپینزر کم وی پای کې زکات نشتا، د پنځو خانو نه چې خان کم وی پای کې زکات نشتا، د پنځو وسقو نه چې غله دانه چې کم وی پای کې زکات نشتا. اوس دا خبره چې پنځو وسقه څومره جوړیږي، نو پنځه وسقه پر رابطه باندې علما ذکر کوي چې یو وسق شپېته سوا دی او یو سوا تقریبا 2.5 کیلو دی. نو دا علما چې ذکر کوي 250 کیلوګرامه نه چې غله دانه کمه وي پای کې زکات نشته. بعض علما شپږ سوه 250 کیلوګرام ذکر کړی. الفقه الاسلامی شپږ سوه 350 کیلوګرامه ذکر کوي چې دا د پنځه وسقه مقدار دی. دویم قول د امام ابو حنیفه رحمه الله او هغوی د اتباعو دی، هغوی وایي چې غله دانه ډیره وي او که کمه وي په دې کې زکات شته او نصاب ته ضرورت نشته که لږه وي او که ډیره وي. هغوی استدلال د دې عموماتو نه کړی دی. عمومات قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي، یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، اے د ایمان والاو د پاکیزه هغه سیزونو نه چې تاسو کسب کړی دي داغې نه تاسو زکات ادا کړئ. دلته عام راغلی دی ډیر وي او که کم وي، یا فی ما سقت السماء والانهار والعیون او کان بعلا العشر، د اسمان په اوبو په نهرونو په چینو چې اوبه شوي وي نو په هغې کې عشر او لسمه حصه ده. نو ګوره دلته عام ویلي دي لږ وي او که ډیر وي، لیکن صحیح قول د اقوالو د اهل علمونه هغه هم دا ده چې کله غله دانه پنځه وسقو ته رسېدلی نه وي نو په دې کې زکات نشته او د دې زکات به نشي ادا کولی. که یو انسان هغه نفلي صدقه ورکوي صحیح، کنی فرضي زکات پکې نشته. او دې سره زموږ د پروګرام وخت سرته رسي، د راتلونکي پروګرامه پورې مو په الله سپارو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.